40 টা আমি সোয়াদ নিয়ে উপাসি তৈরি হই সোয়াদ নিয়ে যাই সোয়াদ নিয়ে যাই মাদেশে মোহর কো সালাম দা খবর হকলা চিত্ত দাও আছে দিস দুশমনি হওয়া কসম তো খুদা কে দুশমনি হওয়া কোরআন কে হুয়া কে দুশমনি হওয়া জামান তো খুদা কসম কে দুশমনি হওয়া আল্লাহ বদলে এক্সপেরিয়েন্স শেয়ার কও তো 2008 কে যে বসো চুপ কও তুমি দখল কো দা খবর হওয়া এরি বেশি চলবো কো না মা তো রসে নওয়াই سيشل بو كنا وصلوا سيشل نشته دك قيا وشل جرا وزوا دك قيا وشل جرا وزوا روزيما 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 تمارينا سهر نسكو تلالو باوكم اتو جتين ما تكارو شو جسر دسكو بغاري بني فاري جالي زما سره درې کمپسې دي چارباغ او چارباغ ټول ګلباغ ما چې کبه وو چارباغ کې سره وو ګلباغ کې هم سره وو هغه چې سره وو مسکو مګد بیا کې نه شي ما ته ضرورت سر شي نه لري شو وتل د کېټ کالج خوا ته د سپیس ولی آباد کمپس مخې ته نامعلوم موټر سایکل سوار فارین کړل چې په هغه کې ډرایور چې راغی شهید شوی دی په افسوس سره خبره کوم ما د زموږ کو سالم دا خبره وکړه چې ته دا وایې چې د دشمنی وا قسم په خدای کې دشمنی وا قرآن کې دی دشمنی وا زمان په خدای کې سره دشمنی وا الله بدلې ایکسپیرینس شیر کو په 2008 کې به څو چوب کو زمون د خلکو دا خبره وا یې وسی چل بو کنه ما ته رسنه وای سی چل بو کنه وسرو سی چل نشته دک په یو چل نه چې راوځو دک په یو چل نه چې راوځو راوځي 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 بیا کم کس شي شي نه دا و فهم زما سره رابطه وکړه وی سر مونږ ته څه کوم دې نو وی لا شوګه سي پرو کې کېږي ګل باغ ور کوم دې چارباغ بنه ما خپل ما شمون دې ما بچیا تاسو زه او زه په هسپتال کې وو او دا زما احتجاجي ما دې زما له ما شمون وي سر چې تاسو په دې ته مونږ ولاړې نو مونږ ولاړې او زما په اړه مونږ تاسو ولاړې مونږ چاته کوو نو زه دا احتجاج دا عام احتجاج نه دا د استاد احتجاج دی او کله چې استاد راوځي نو بیا هغه تاریخ بدلی تاریخ او ان شاء الله من با تاریخ بدلو وای جندو لخکرو او جرګو ته جب نشته جندو لخکرو او جرګو ته جب نشته د شمال سره په کار دی خو د کار سره په کار دی بل خبره دا نه من دا مطالبه کوم من قراری بنو چه بس واقع ختم شوا ترسو بر جنا کے سامنے شیئی نہیں اردان آوان بھی خبر آوستے شیئی نہیں من روزانہ احتجاج کرو روزانہ او زمان دینا آسان احتجاج دے من گا پلین کر رہے من گا پا یو ٹیم پٹول سواد کے پٹول ڈیویجن کے یو ٹیم خوری ماشاء اللہ تھا چه پاس کا پلس بجے آوزے پلیشا چوک تمہیں آوزے دچان مخی دے کم یہ کہ روڈ دے پاک روڈ بن گئے جس احتجاج بھی کام تاریخ ہی دے گئے بیا پکے آوان دے گا نہیں ہونا ہر زیب احتجاجی هلا کو سبا یا وچا یا ونا ری نم دا وایو چې دا کوم واقع شي دا تاسو په 24 غېټې کې دنده دنده دا قاتلان چې دي دا تاسو گرفتار کړي پولیسان هم موږ دي نو په دې باندې فخر کو زما سره پولیسو ډېر زیات کوآپریشن کړل دي نه زیات حوصله مالا کړل دا څنګه همشه سره وي زمون دا ونه او موږ په دې تاسو ته موږ دا وایو کوي قسم دې په خوله کې تاسو په دونه کې انا نه انشار نه کو دا د خپل قسم کو زګه تبا پا انویسیگیشن باندې پا انفارمیشن باندې پلی باندې مو مطلب لاری تو پیسی خرچ کے زما پا ہر کوسی کے پا ہر کور کے زما سیڑ دیاست ہے ما تا بحل ہوئی چی سرے لکن زندہ ہوئی تو او تب یاد ہوئی سرے کن زندہ پڑی ہے زما دا ریکوست ہے در طول سواد دیو لستا زما ری پخلے قسمی اشید شہید سو پاگمی مخبا زبا تاسو خبا ہم پتاسو لیکن چی ولاری زبا تاسو مرے زستا سو پار رہو تے او تاسو ځان نه بار راوځي راوځي لا د خپل وجود لپاره راوځي لا اوس کومې سره راوځي
الله تعالى تاسو ټول حاضر یې دا به تاسو منظور ده د خپل امر خلاف شوت کې کاپسر ته اعلان وکړي چې د 144 تا 188 دی نو دا به مجبورې ده نو په دې مجبورې باندې پوهیږو زموږ ډېر شپې ډېر خسړې دي زموږ دی پیوم ډېر خسړې دي زموږ سره تعاون کوي کوم خلک چې دی هغه امر خرابول غواړي هغه تاسو دې دسی پته لګه نه دا سره چې خپل بچی پیژني تاسو پته لګه نه پته لګه نه او دا خبره زه کومه زموږ سره دوکه نه کیږي موږ په دې خبره پوه یو موږ ته د هر شي انفارمیشن نازي دا موږ به وسره شیر کړو او دا خبره خو نن د نور په شان ښکاره ده چې په دې علاقه کې دا کارونه څوک کوي وروڼه په قانون ورځ راځي ورځ هغه ورځ نن راغلې ده وایي چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سره په ژوند کې هغه وخت د کار شي سره د بنی ادمو چې په کار شي سره او صحیح فائدې چې میول ولري څکه په قد باندې چې ناشي سره اوس مو قرار غلې ده او نو ان شاء الله تعالی دا خبر پای تکمیل راسو چې موږ را سوات امو چې دا به موږ ان شاء الله کو یو خبره ته کوم د خدای په خاطر پاره کې اس قسمه کومه نشته اس قسمه یې نشته تاسو کور ته راشي ګره کور ته د خدای په خاطر خپل مين دوتا خپل خوزو تا خپل مين دوتا خپل بچو تا خپل شرانو بشرانو تا دوه وای تاسو زم شوه دی وای با وای با تیرا سن کر وای تاسو زم شوه دی سمای دا بلای چې څه چلو ایس چلو شا دغه شو دی او پاسی تیار یای شوت نو زای شوت نو زای نن به دې خپل وته مزان ورګزان ځان وځي قرباني کوي راځي نو بس ډېر مهرباني الله تعالی خوشاله کا خدای پاک دې ستاسو دا قدمونه ستاسو دا وخت د نیکی په تلګه واشي او ګزر ور شو زو زو خپګیږه نو دا دې نشه چې تعالی او دلته ما کې نه بلخه خو